बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वेव 3 خو almost مطلب ډاینګ دغه طرف ته روانه ده. ځکه چې یو د دې زنده مثال دا دی چې لکه نن دا اوس چې موږ سره خبرې کوو په ډي ایچ کیو هسپتال نوښار کې یو کورونا پیشنټ کوم ایډمټ نشته. مطلب دا یو انډیکیټر دی. دویم انډیکیټر دا دی چې زموږ کوم میډیکل او پی ډي یا نور پی ډي ګانې چلیږي هغې کې कोरोना केसेस विद क्लिनिकल सिम्टम्स राځي هم نشته. ډېر مطلب نه होने की برابر دی. نو د دې دا زه کلیم کولی شم چې لکه د کورونا چې دا ویو 3 ده دا الموسټ ختمېدو طرف ته نږدې ده ځکه چې کیسز نشته. خو د دې دا مطلب نه شو چې کني خلک د دې سټیټمنټ دا مطلب نه دی چې کني کورونا ختمه شوه. د دې سټیټمنټ مطلب دا دی چې خلک په اس او پیز باندې هم عمل کوي. نو یو دا فیکټر دی چې د هغې د وجې نه کورونا ختمېدو کې دا یو کردار ادا کوي. او دویمه دا چې ویکسینیشن روان دی. لکه زه به تا ته ووایم چې په ډي ایچ کیو لیول باندې اوسه پورې تقریبا 20,000 نه زیات ویکسینیشن خو صرف ډي ایچ کیو هسپتال کې شوی دی. دغسې په ټول نوښار کې 28 سی وي سی سنټرې دي، کووډ ویکسینیشن سنټرز دي او په هغې کې ویکسینیشن روان دی. زموږ ډیلی ټارګټ چې د ټول نوښار دی تقریبا 4,000 پر ډے دی. نو چې څومره د آبادۍ ویکسینیشن سیوا کیږي دومره به کووډ بیماري کمیږي. او چې څونه خلک په اس او پیز باندې عمل کوي، اس او پیز نه مطلب دا چې ماسک اچوي، بې ځایه جمګټې نه جوړوي، یو خاص قسم ډسټنس ساتي او لاس په صابون وینځي یا په سینیټایزر وینځي. نو دا څیزونه دي چې دې سره به دا کورونا وبا چې ده دا به الټیمیټلی بالکل ختمه شي.